اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم نن موږ سٹارټ کوو یونٹ نمبر 7 کنسپټ اف سلیپ اینڈ رست دا سلایډ چې کوم دی ابن امین سب سلایډ دی خیبر میډیکل یونیورسيټي پېښور دا یونٹ ډېر زیات امپورټنټ دی څنګه امپورټنټ دی څومره چې پاس پیپر وګوري نو زیات تر MCQs د کنسپټ اف سلیپ اینڈ رست نه راغلي مطلب یو پیپر هم داسې نشته چې دا یونٹ پکې سکپ کړی دی صحیح ده نو راځو دی ابجیکټیوز ته چې دی کوم موږ څه وایو Objectives clear to define the rest and sleep pattern. The rest definition کول چې rest موږ سره څه دی sleep pattern ویل کېږي schedule ته نو دې کې موږ د sleep schedule د sleep pattern به study کوو. Define the term related to rest and sleep. Rest and sleep کې medical چې څونه terminologies استعمال شوي هغه په دې یونټ کې کور کوو. Compare the characteristic of sleep and rest. د رست څه کریکټرسټک دي څه خصوصیات دي د سلیپ څه خصوصیات دي دا به وایو او دا به یو بل سره کمپیر کوو صحیح ده ډسکس د کریکټرسټک اف ټو کاینډز اف سلیپ نو دا خبر یاد ساتئ چې موږ سره دوه قسمه سلیپ ته موږ سره یو ته موږ وایو ریم REM سلیپ بل ته موږ وایو NREM سلیپ صحیح ده نو دا دوه ټایپس چې د دې د کریکټرسټکس په دې ابجیکټیوز کې کور کوو انومریټ د فنکشنز اف سلیپ ای سلیپ ولې ضروري دی سلیپ چې موږ کوو د زموږ بدن کې څه رول دی څه فنکشن دی د سلیپ صحیح ده نو دا په دې ابجیکټیوز کې وایو ډسکس فیکټر افیکټینګ آن سلیپ هغه فیکټر به سټډي کوو هغه وجه به سټډي کوو چې د هغې د وجې موږ سره افیکټ کېږي سلیپ صحیح ده آیډنټیفای کامن سلیپ ډس آرډر کامن سلیپ ډس آرډر کې موږ سره پیراسومنیا انسومنیا ایکسیټرا داسې ډیزیز راځي چې دا به موږ سټډي کوو Identify condition necessary to promote sleep او دې کې هغه condition study کوو هغه وجه به study کوو چې هغه necessary دي important دي to promote sleep چې په هغې باندې موږ sleep چې کوم دی sleep cycle دی دا موږ په صحیح طریقه کوو دا موږ promote کوو صحیح ده relax sleep maintain ساتو په دې باندې 9 نمبر objective discuss the nursing process for a patient to promote sleep او nursing process به discuss کوو په کوم patient کې for a patient to promote sleep هغه پیشنټ کې چې هغه دغه سلیپ سایکل ډسټرب شوی وي صحیح ده نو هغې کې به د نرسنګ پروسس نه مدد اخلو او د هغه د سلیپ به پروموشن کوو د هغه سلیپ سایکل به پوره کوو سلیپ په ریلیکسیشن باندې کوو صحیح ده نو راځو اوس انټروډکشن ته رست اینڈ سلیپ پیټرن ویل کېږي ټایم ټیبل ته شیډیول ته صحیح ده نو سلیپ از د بیسیک هیومن نیډ دوی چې خوب چې کوم دی د انسان بنیادي ضرورت دی څنګه موږ هایرارکی اف نیډ ویلې په پس سمسټر کې چې پای کې پرایمري نیډ راځي سیفټي نیډ بایولوژیکل نیډ لو ایم بلانګ نیډ سیلف ایکچوالایزیشن نو په پرایمري نیډ کې موږ سره اکسیجن واټر سلیپ ریسټ شیلټر دا راځي نو د دې هایرارکی مطابق سلیپ چې کوم دی د انسان بنیادی ضرورت دی اٹ از ا یونیورسل بایولوژیکل پروسس بایولوژیکل پروسس ته ویل کېږي بایولوژیکل پروسس هغه پروسس دی چې د هغې نه بغیر لایف امپاسبل دی د هیومن صحیح ده داسې قسمه پروسس ته ویل کېږي بایولوژیکل پروسس په دې کې موږ سره څه راځي بریتنګ دا یو بایولوژیکل پروسس دی چې د نه بغیر لایف امپاسبل دی الیمینیشن دا یو بایولوژیکل پروسس دی چې د نه بغیر لایف امپاسبل دی ایټینګ اینڈ ډرینکینګ ډایجیشن دا هم یو بایولوژیکل پروسس دی چې د نه بغیر لایف امپاسبل دی دوی وچ سلیپ از ا یونیورسل بایولوژیکل پروسس دا موږ سره د هیومن باډي یو بایولوژیکل پروسس دی چې د نه بغیر لایف امپاسبل دی کامن ټو آل پیپل چې ټولو خلکو له خوب راځي مطلب آل لیوینګ تھنګ سلیپ کوي ټولو کې کامن دی هیومن سپین اباؤٹ 1/3 اف دیئر لایف از سلیپ دوی وچ انسان ژوند کې په دریو حصو کې یوه حصه دا په خوب کې تیری مطلب د انسان ژوند چې په دریو حصو کې ډیوایډ کړي نو په دې کې یوه حصه د انسان په خوب کې تیری د خپل لایف ا سلیپ پیټرن آلسو ریفرز ایز سلیپ ویک پیټرن سلیپ پیټرن څه ته ویل کېږي ټایم ټیبل ته نو سلیپ پیټرن آلسو ریفرز ایز سلیپ ویک پیټرن سلیپ پیټرن ته دویم نمبر نوم وایي د سملاستو او د پاسېدو ټایم ټیبل It is a biological rhythm اوس دا خبر یاد ساتئ بایولوژیکل ریدم څه ته وایي بایولوژیکل ریدم ویل کېږي د باډي نیچرل ټایم ټیبل ته صحیح ده د باډي یو انټرنل کلاک ته اوس د بایولوژیکل ریدم د باډي ټایم ټیبل یا د باډي شیډیول د دې کار څه دی ګوره دې کار دا دی که نه دیټ گایډز د باډي ایز وین اټ شوډ سلیپ چې دا د باډي ته انسټرکشن ورکوي چې ته به کله اوده کېږي اینډ وین اټ شوډ ویک او ته به کله د خوبه راپاسې صحیح ده نو بایولوژیکل ریدم هغه شیډیول دی هغه ټایم ټیبل دی چې دا زموږ باډي ته وایي چې ته به کله اوده کېږي او کله به راپاسې اټ از ون اف د باډي سرکاډین ریدم صحیح ده سرکاډین ریدم څه ته ویل کېږي دا خبره یاد ساتئ سرکاډین ریدم ویل کېږي چې کله
24 hours کې زمونږ بدن کې انټرنل کم چینجز راځي دې ته مونږ وایو سرکاډین ریدم او دا چینجز چې راځي دا به مونږ سټډي کوو د یو سایکل په شکل کې صحیح ده چې دا به مونږ سره 24 اور فالو کوي سرکاډین ریدم چې کله مونږ سره په 24 اور کې زمونږ بدن کې کم چینجز راځي دې ته مونږ وایو سرکاډین ریدم and typically follow a 24 hour cycle او دا سرکاډین ریدم چې کوم دی دا زموږ سره 24 hour cycle په بدن کې فالو کوي ګوره نو دوی دا خبره څنګه کوي sleep یادی sleep it is one of the body circadian rhythm دا which is circadian rhythm دا یو پارت دی دا sleep and typically follow a 24 hour cycle چې هغه موږ سره 24 hour cycle فالو کوي د دې example دا دی دې ته ویل شي circadian rhythm نو سلیپ موږ سره سرکاډین ریدم کې 24 اور سایکل فالو کوي کنټرولینګ د باډیز شیډول پر سلیپ او د سرکاډین ریدم کار دا دی چې د باډي کنټرول کوي شیډول کنټرول کوي فار سلیپینګ اینڈ ویکینګ مطلب چې کله به د خوب شیډول فالو کوي او د راپاسېدو شیډول فالو کوي مطلب کله به انسان وده کیږي او کله به راپاسي مطلب 9 PM کې به انسان وده کیږي او په 7 AM کې به راپاسي دا شیډول چې څوک کنټرول کوي هغه څوک کنټرول کوي سرکاډین ریدم صحیح ده نو راځو نیکسټ سلایډ ته دا موږ سره د 24 اور هغه سایکل دی چې کوم ته موږ وایو سرکاډین ریدم صحیح ده چې په 24 اور کې زموږ په بدن کې کوم چینجز راځي او موږ په دې کې وایو صحیح ده نو دې کې موږ شروع کوو د 6 AM نه نو 6 AM نه والا 6:45 AM پورې موږ سره څه کېږي شارپ رایز ان بلډ پریشر نو دا خبر یاد ساتئ MCQs لپاره چې په هغې کې تپوس کوي چې په سرکاډین ریدم کې په 6:45 AM باندې په بدن کې کوم چینجز راځي نو تاسو به ورته وایي شارپ رایز ان بلډ پریشر بیا په 7:30 AM باندې کوم چینجز راځي میلوټونین سیکریشن سټاپ نو میلوټونین هغه هارمون دی چې دا کله بدن کې سیکریټ شي نو موږ له خوب راشي صحیح ده نو چې کله 7:30 AM شي نو دا میلوټونین هارمون سټاپ شي نو موږ د خوب نه راپاسو زموږ د خوب وتښتېږي صحیح ده په 8:30 AM باندې څه کېږي باول موومنټ از لایکلی نو MCQs کې تپوس کوي چې 8:30 AM باندې په بدن کې کوم چینجز راځي نو تاسو به ورته وایئ چې باول موومنټ لایکلی باول موومنټ لایکلی مطلب دا دی چې زموږ د باډي ډایجیشن سیستم چې کوم دی دا فاسټر شي 9 AM باندې په بدن کې کوم چینجز راځي های ټیسټاسټرون سیکریشن ټیسټاسټرون هغه هارمون دی چې دا موږ سره سپرم پروډکشن کوي نو چې کله ټیسټاسټرون پروډکشن زیات کیږي نو موږ سره سپرم پروډکشن زیات کیږي نو دا کله کیږي 9 AM باندې 10 AM باندې موږ سره څه کیږي های الرټ نسی موږ سره 10 AM باندې سحر 10 بجې زموږ سره باډي ټوټلی پریپیر وي الرټنس مطلب ټوټلی باډي چې کوم د اکټیو وي د فزیکل اکټیویټیز د باډي د ژوند هر یو چیلنج لپاره باډي الرټ وي اکټیو وي صحیح ده بیا موږ سره د 10 نواله د 2:30 PM پورې مطلب 11 12 1 د 2:30 د 14:30 دا ما هاورس تړولي نو 2:30 صحیح ده نو په 2:30 PM باندې زموږ سره څه وي بیس کوارډینیشن وي دا خبره یاد ساتئ چې تاسو نه په MCQs کې تپوس وکړئ چې په 2:30 PM باندې باډي کې کوم چینجز راځي نو تاسو به ورته وایئ چې بیس کوارډینیشن وي بیس کوارډینیشن څه ته وي زموږ د باډي چې کوم آرګن سیسټم دی دا په بیس کوارډینیشن کې وي مطلب په صحیح طریقه باندې آرګن فنکشنینګ کوي زموږ د باډي چې کوم انډوکراین سیسټم دی نو دا موږ سره بیس کوارډینیشن کې وي مطلب هغه خپل هارمون په صحیح طریقه اپروپریټ سیکریشن د هغې کوي صحیح ده زموږ د باډي چې کوم اناټمي اینڈ فزیولوژي دا زموږ د باډي چې کوم ډایجسټیو سیستم دی زموږ د باډي چې کوم الیمینیشن سیستم دی زموږ د باډي چې کوم نرو سیستم دی دا بیس کوارډینیشن کې وي مطلب دا اپروپریټ طریقې سره کېږي بهترینه طریقه باندې کېږي صحیح ده دا کم ټایم باندې کېږي په 2:30 PM باندې ښه 15:30 ما هاورس تړولې 3:30 PM پاسټس ریاکشن ټایم پاسټس ریاکشن ټایم څه ته ویل کېږي چې په دې کې زمونږ سینسري آرګن چې کوم دي که نه دا پولی اکټیو وي الرټ وي انټرنل آوټسایډ د باډي چې کوم چینجز موږ سره په انوایرمنټ کې راځي هغې ته باډي ریاکشن ډېر فاسټر کوي نو فاسټس ریاکشن ټایم مطلب دا زموږ باډي ایکسټرنل انوایرمنټ ته ریاکشن فاسټر کوي تھرو سینسز صحیح ده هیرینګ سمیل ټچ نو زموږ د باډي ریاکشن چې کوم دی ریسپانس چې په انوایرمنټ کې کوم راځي چینجز چې په انوایرمنټ کې کوم راځي او زموږ بدن هغې ته کوم ریسپانس ورکوي هغې ته کوم ریاکشن کوي نو هغه فاسټر وي نو دا خبره یاد ساتئ چې په 3:30 PM باندې زموږ د باډي ریاکشن ټایم چې کوم وي دا فاسټر وي نو دا MCQs لپاره یاد ساتئ داسې MCQs هم راځي صحیح ده
ګوره په 5 PM باندې موږ سره څه کېږي مازدیګري کې ګریټسټ کارډیوواسکولر ایفیشنسي اینډ مسل سټرینث زمونږ د هارت پمپینګ ایبیلیټي نه داسې واشي زمونږ کارډیوواسکولر سیستم چې کوم دی زمونږ هارت چې کوم دی دا موږ سره فنکشنلیبل شي فاسټر شي تیز شي طاقت پکې راشي اینډ مسل سټرینتن مسل چې کوم دی که نه زمونږ سره ټایټ شي مضبوط شي فزیکل انرژي پکې دی کې راشي نو که تاسو سوچ وکړئ نو 5 PM کې په مازدیګر کې زیاتره خلک ځي ایکسرسایز له ځینې خلک ځي کرکټ له صحیح ده ځینې خلک ځي پټو ته کارونو له ولې ځي چې کارډیوواسکولر سیستم دی که نه د دې ایفیشنسي سی واشي د دې آوټپوټ سی واشي اینډ مسل سټرینث مسل کې چې کوم دی زموږ بدن مسل چې کوم دی د ټایټ شي دا مضبوط شي بیا موږ سره 6 PM رالی نو ګوره 18:30 مطلب 6:30 PM باندې په بدن کې کم چینجز راځي هاي بلډ پریشر زموږ د باډي بلډ پریشر چې کوم دی دا موږ سره سیوا شي په 6 PM باندې دا خبر یاد ساتئ چې MCQs کې به تاسو کوي چې اکارډینګ ټو سرکاډین ریدم په 6 PM کې موږ سره کم چینجز راځي نو تاسو به وایي چې هایست بلډ پریشر صحیح ده 7 PM باندې موږ سره کم چینجز راځي هایست باډي ټمپریچر په 7 PM مازیګری ماښامي 7 PM باندې موږ سره د باډي ټمپریچر چې کوم دی دا موږ سره رایز شي نو دا MCQ لپاره یاد ساتئ 9 PM باندې موږ سره سکیږي 9 PM ماسوتن شپه ده صحیح ده میلوټینین سیکریشن سٹارټ میلوټینین هغه هارمون دی چې دا کله سیکریټ شي په برین کې نو موږ له خوب راشي نو په 9 PM باندې د میلوټینین سیکریشن سٹارټ شي 10:30 PM باندې څه چل کیږي باول موومنت سپرسډ زمونږ باډي ډایجیشن چې کوم دی دا موږ سره سپرس شي دا موږ سره سلو شي نو دا خبره یاد ساتئ چې تاسو د MCQs کې راځي چې سرکاډین ریدم کې په 10:30 PM باندې څه کیږي نو تاسو به ورته وایئ چې باول موومنت سپرس زموږ د باډي ډایجیشن چې کوم دی دا موږ سره سلو شي ښه بیا موږ سره راځي 2 AM د 10:30 PM نه واله د 2 AM پورې موږ سره څه کیږي ډیپسټ سلیپ زمون خوب چې کوم دی دا پرجوش وي موږ مکمل سلیپ کیو موږ ټوټلی انکانشیس یو د انوایرمنټ نه موږ د دنیا نه مکمل تللی یو زمون خوب ډیپسټ وي په 2 AM باندې په 4:30 AM باندې څه کیږي سحر 4:30 AM باندې لوویسټ باډي ټمپریچر د باډي ټمپریچر چې کوم وي دا موږ سره لو وي جبکې په 7 PM باندې مازیګری موږ سره هاي وي بیا موږ سره 6 AM راځي نو دا هغه کلاک دی چې دا موږ سره 24 ساور پالو کیږي په بدن کې او دې ته ویلی شي سرکاډین ریدم نو په دې باندې ځان پوهه کوي او د MCQs کې دا پوینټس راځي صحیح ده نو راځو نیکسټ سلاید ته ریسټ اینډ سلیپ پیټرن نو دوی په دې سنټنس کې وایي چې پراپر سلیپ اینډ ریسټ are important for patient دی وایي چې صحیح خوب او آرام دا د پیشنټ لپاره ضرورت دی and may be interrupted او دا ډسټرب کیدیم شي because of pain د درد د وجې fear د یری د وجې stress د سټرس د وجې د خفګان د وجې د unhappiness feeling د وجې د worriness د وجې or side effect of a medication and necessary treatment او بل وجه دا ده چې د ضروري علاج یا میډیکیشن د دویانو د ساید افیکټ د وجې د هغې د ایډورس افیکټ د وجې موږ سره د نیسیسري ټریټمنټ او د میډیکیشن د وجې د هغې د ساید افیکټ د وجې موږ سره ریسټ اینډ سلیپ پیټرن دا ډسټرب کیدی شي an important nursing action is to assist the patient in obtaining enough sleep او زموږ نرسنګ امپورټنټ اکشن چې کوم دی زموږ د نرسنګ یو امپورټنټ کار څه دی هغه څه دی is to assist the patient in obtaining enough sleep چې موږ د پیشنټ سره مدد وکړو په پوره خوب اغستو کې په 7 اور خوب اغستو کې اسست په موږ څنګه کوو اسست په دې کوو چې لکه پراپر انوایرمنټ په پیشنټ لور کوو ډارکنس په ور کوو نایس پولوشن په هغه انوایرمنټ کې ختمو صحیح ده کلینلینس په ور کوو کمفورټیبل بیډ په ور کوو صحیح ده ټمپریچر و موږ مینټین ساتو نو دا څه قسمه تویل کیږي از ټو اسست د پیشنټ ان سلیپ نو موږ به دا پیشنټ مدد کوو چې هغه پوره خپل خوب والي to aid in healing and maintaining health او دا پوره خوب اغستو وجه دا ده to aid in healing چې هغه چې کوم ډیزیز سره راغلي کنډیشن سره راغلي دی چې دا هیلینګ وشي and maintaining health او دا هیلث پازیټیو سټیټ ته لاړ شي دا هیلث ګډنس ته لاړ شي ګډ آوټکم ته لاړ شي صحیح ده هیلث پروموشن وشي لاندې سنټنس کې دی وایي چې اډلټ نیډ 7 hours of sleep at night نو یو جوان دپاره یو اډلټ دپاره ضروري دا ده چې هغه 7 غنټې خوب کوي د شپې دا د بدن نیډ هم دی لاندې ریسټ نو ریسټ ویل کېږي آرام ته موږ وایو که نه لکه لږ آرام کوم ستړی شوی یم صحیح ده نو ریسټ از ا کنډیشن
in which the body is in a decreased state of activity. دی وای رست موږ سره هغه کنډیشن دی د باډي چې پای کې اکټیویټیز موږ سره په نش باندې برابر وي مطلب اکټیویټیز موږ سره کم وي without physical چې پای کې موږ سره فزیکل اکټیویټي نه مطلب واکینګ رننګ جمپینګ ایموشنل سټرس زموږ په مزغو باندې داسې څه بوج هم نه وي صحیح ده انهیپینس فیلینګ هم نه وي ان فریډم فرام انزایټي او سیډ فیلینګ نه سټرس فیلینګ نه ورینس نه صحیح ده بیډ ایموشن نه زموږ بدن فری وي نو موږ په دې کې ویل چې رست موږ سره هغه کنډیشن دی چې پای کې موږ سره فزیکل اکټیویټي هم نه وي په مزغو باندې ایموشنل سټرس هم نه وي صحیح د مزغو باندې بوج هم نه وي ان فریډم فرام انزایټي او د انزایټي نه د ورینس نه صحیح د زړه خوراک نه زموږ بدن فری وي بیا دوی د سیکنډ سنټنس کې وایي چې رست از ویداوت الټر لیول اف کانشیسنس د دې سنټنس مطلب دا دی چې په دې کې زموږ کانشیسنس چې کوم دی دا الټر کیږي نه زموږ هوش او حواس چې کوم دی دا خرابېږي نه جبکې سلیپ موږ سره داسې یو کنډیشن دی چې کله موږ اوده یو نو زموږ کانشیسنس چې کوم دی دا موږ سره خرابېږي دا موږ سره الټر کیږي موږ ټوټلی ان اویر یو د ځان نه موږ د ځان نه ناخبر یو په سلیپ کې جبکې په رست کې څه شی دی رست از ویداوت الټر لیول اف کانشیسنس په دې کې زموږ هوش او حواس برقرار وي په دې کې زموږ هوش او حواس خرابېږي نه موږ ټوټلی اویر یو د خپل سراونډینګ نه د خپل انوایرمنټ نه صحیح ده سیکنډ سنټنس کې وایي چې ان میډیکل کیر رست از ډیفاین ایز بیهیویر ایم ایٹ انکریزینګ فزیکل اینڈ منټل ویل بینګ دی وایي چې رست په میډیکل کیر کې هغه بیهیویر دی صحیح ده ایم چې د هغې مقصد دا دی ایٹ انکریزینګ د فزیکل اینڈ منټل ویل بینګ چې په هغې کې موږ سره د فزیکل د بدن اینډ منټل د مزغو هیلث چې کوم دی دا موږ سره انکریز کیږي د هغې پروموشن کیږي پازیټیو سیټ ته ځي صحیح ده وچ یوزولي انوالو سټاپینګ اکټیویټي او په رست کې موږ سره څه دي عام طور باندې څه وي انوالوینګ سټاپینګ اکټیویټیز مطلب موږ فزیکل اکټیویټیز موږ سټاپ کوو صحیح ده په رست کې بیا دی وایي چې رست هیز ا پازیټیو آوټکم آن اور فزیکل منټل اینڈ ایموشنل هیلث دی وایي چې رست چې کوم دی آرام د آرام کولو زموږ په بدن باندې یو پازیټیو اثر دی پازیټیو آوټکم دی په څه باندې فزیکل هیلث باندې زموږ په باډي باندې په باډي آرګنز باندې په مسلز باندې منټل باندې زموږ د مزغو په حالت باندې صحیح ده ان ایموشنل هیلث او زموږ چې کوم فیلینګز دي په هغې باندې یو پازیټیو آوټکم دی مطلب د رست به موږ سره فزیکل هیلث هم سیوا کوي منټل زموږ د مزغو چې کوم هیلث دی زموږ چې کوم منټل سټیټس دی دا به پازیټیو سیټ ته بوځي ان ایموشنل هیلث او زموږ به ایموشنل هیلث چې کوم دی زموږ پازیټیو فیلینګ دی نیگیټیو فیلینګ به ختموي سیډنس فیلینګ به ختموي او پازیټیو ایموشن به موږ کې راولي پازیټیو فیلینګ به موږ ته راولي رست نو صحیح ده نو د دې موږ سره پازیټیو آوټکم دی مطلب یو ښه اثر دی موږ سره په فزیکل منټل او ایموشنل هیلث باندې بای ریلیکسینګ مسل ان کویټینګ د برین دی وایي چې کله موږ مسل ریلیکس کوو ریلیکسینګ مسل مطلب دا فزیکل اکټیویټي موږ نه کوو اینډ کویټینګ د برین مطلب دا موږ څه سوچونه نه کوو فکر نه کوو ریزنینګ نه کوو تھنکینګ نه کوو رست کین هیلپ ریسټور ا سینس آف کام دی وایي چې رست موږ سره ریسټور کوي سینس آف کام ریلیکسیشن موږ ته دوباره راولي چې کله موږ سره ریلیکسیشن د بدن کامنس خراب شي نو رست یو واحد ذریعه ده چې په هغې باندې موږ ریسټور کوو سینس آف کام ریلیکسیشن راولو په کم ټایم کې ډیورینګ ټایمز آف ایگزاشن النس آر اوور ایگزرشن نو اوور ایگزرشن هغه سټیج دی د بدن چې په دې کې حد درجې بدن چې کوم دی دا تکاوت شکار شي زموږ بدن خوږ شي النس هغه کنډیشن دی چې په دې کې بدن زموږ بیمار شي ایگزاشن هغه کنډیشن دی چې په هغې کې زموږ بدن ستړی شي نو دی وایي رست یو واحد کنډیشن دی چې کله زموږ بدن اوور ایگزرټ شي النس راشي پکې یا ایگزاشن وشي ستړی شي نو په رست باندې دا واحد کنډیشن دی چې په دې کې موږ ته کامنس راځي زموږ بدن ریلیکس کیږي په څه باندې په رست باندې د دې سنټنس مطلب دا دی نو راځو نیکسټ سلایډ ته اوس په وایو سلیپ رست موږ سټډي کو نو سلیپ موږ سره څه شی دی ان الټر سټیټ اف کانشیسنس رست کې موږ ویلو چې دې کې موږ سره کانشیسنس چې کوم دی هوش او حواس دا به نه خرابېږي په دې کې موږ وایو ان الټر سټیټ اف کانشیسنس نو په سلیپ کې موږ وایو چې په دې کې موږ هوش او حواس چې کوم دی اویرنس نه دا به زموږ خرابېږي موږ به د دنیا نه ناخبره یو ان وچ د انډیویژوال پرسپشن of and reaction to the environment decrease او سلیپ هغه کنډیشن دی چې په هغې کې د انسان پرسپشن په هغې کې د انسان فیلینګ صحیح ده ان ریاکشن ټو د انوایرمنټ او انوایرمنټ ته ریسپانس ورکول از ډیکریز دا موږ سره کم شي
دوی موږ په دې سنټنس کې ویل چې سلیپ موږ سره کنډیشن دی چې په دې کې موږ سره کانشیسنس اویرنس خوش حواس زموږ سره خراب شي چې کله موږ وده شو نو زموږ بدن موږ د دنیا نه یو خبر in which the individual perception د انسان feeling د انسان observe کول and reaction to the environment او د انسان environment ته response ورکول دا موږ سره مکمل ختم شي. دویم ډیفینیشن دوی کړی دی چې a physical and mental resting state دی which sleep موږ سره هغه کنډیشن دی چې پای کې موږ سره physical د باډي muscle activity and mental resting state چې موږ سره دا mental کم حالت دی reasoning thinking صحیح دا موږ سره په rest کې وي in which a person become relatively inactive او پاغي کې rest sleep کې موږ سره انسان چې کوم دی inactive وي مطلب physical activity موږ سره نه وي active نه وي موږ سره unaware of the environment او د خپل environment نه د خپل ماحول نه خبره وي چې په کوم ځای کې يم په کوم ځای کې پروت یم صحیح ده نو مین وجه دا ده چې په دې کې موږ سره کانشیسنس چې کوم دی هغه موږ سره الټر شي نو په دې وجه موږ نه د انوایرمنټ نه خبر یو په هغه کې موږ اکټیو نه یو صحیح او زموږ فزیکل او منټل سټیټ چې کوم دی دا په رست حالت کې وي وجه څه ده چې کانشیسنس موږ سره په دې کې ډسټرب شي. sleep is a partial detachment from the world او دوی وی چې کله موږ خوب په حالت کې یو نو موږ د دنیا نه هټ کیو مطلب یو لک ټایم د پاره موږ دنیا نه تلیو where most of the external stimulus are blocked from the senses زموږ چې کوم سنسري ارګن دي پاغي کې زیات تر ایکسټرنل سټیمولس چې کوم دي د موږ سره بلاک وي مطلب دا سټیمولس موږ ته برین ته نه ترانسفر کیږي بلاک وي په کوم حالت کې په سلیپ حالت کې. نیکسٹ سلاید compare the characteristics of sleep and rest نو دې سلاید کې ومنګه د سلیپ او rest characteristics وایو صحیح ده نو سلیپ پس characteristics لري sleep is a body mind state body mind state نه مقصد دا دی body state څه ته ویل کیږي چې په دې کې موږ سره body ته ټوټل perception چې کوم دی هغه بلاک وي زموږ د body sensory organs چې څوم دي هغه ټوټلی بلاک وي موږ ته perception نه کیږي نو دا په دې وجه body state دی mind state په څه وجه دی mind state په دې وجه دی چې په دې کې زموږ mind زموږ brain چې کوم دی دا ټوټلی unconscious وي موږ د خپل سراوندینګ نه ټوټلی ان اویر یو زموږ باډي ارګن نه موږ ټوټلی ان اویر یو موږ خپل ورلد نه ان اویر یو نو په دې وجه موږ سره باډي سلیپ باډي سټیټ هم دی او مایند سټیټ هم دی in which we experience sensory detachment from our surrounding او سلیپ موږ سره کنډیشن دی چې په هغه کې موږ ټوټلی ډیټیچ یو د سراوندینګ نه مطلب ډیټیچ مطلب دا سنسری ارګن دی ایکسټرنل انوایرنمنت کې په سراوندینګ کې هغه موږ ته نه پیل کیږي دا غي نه موږ ډیټیچ یو صحیح ده هغه موږ ته پرسیپ کیږي نه په سلیپ کې. rest څه شی دی نو rest is a condition in which the body is in decreased state of activity او دی وی rest هغه حالت دی د بدن چې په هغه کې بدن decreased state of activity مطلب بدن سے activity نه کوي without physical چې پای کې physical activities نه وي مطلب running walking jumping صحیح ده emotional stress مغزو باندې سبوجم نه وي unhappiness feeling دا مونږ ته نه وي freedom from anxiety وی د کیږي worriness تا bad condition تا صحیح ده bad luck تا difficult condition تا worriness تا دې ته ویل کېږي انزایټي نو rest موږ سره هغه کنډیشن دی چې پای کې موږ سره انزایټي هم نه وي ایموشنل سټرس هم موږ سره نه وي او باډي په ډیکریز سټیټ اف اکټیویټي کې وي بنده باډي اکټیویټیز نه کوي. سیکنډ نمبر سنټنس دی sleep is associated with typical posture دوی وی چې sleep خوب چې کوم دی به یو خاص پوسچر وي صحیح ده یو خاص سټایل به وي د خوب مطلب لاین پوزیشن سایډ لاین پوزیشن د دې به یو خاص پوسچر وي such as lying down with eye closed او داغي پوسچر سره lying down with eyes closed سملاسل دي او سترګې بندول لکه دا یو ټیپیکل پوسچر شو جبکې rest no typical posture required for rest نو پر rest کې موږ سره څه خاص پوسچر نه وي جبکې سلیپ کې موږ سره یو خاص پوسچر دی هغه پوسچر سره چې موږ کټ کې سملو لاین پوزیشن باندې او سترګې بندې کو جبکې rest کې موږ سره خاص پوسچر نه نو typical posture required for rest او rest هغه کنډیشن دی چې پاره کې موږ سره خاص پوسچر ضرورت نشته مطلب موږ په ناستم رست کولی شو موږ په ولاړم رست کولی شو موږ په ملاستم رست کولی شو صحیح ده. sleep result in decreased response to external environment او sleep هغه حالت دی چې پاره کې زموږ ریسپانس ایکسټرنل انوایرنمنت ته بالکل کم وي ایکسټرنل سټیمولی ته موږ ریسپانس نه ورکو. in other rest condition we in contact with external environment stimuli صحیح ده نو rest هغه کنډیشن دی چې پاره کې موږ ریسپانس ورکو ایکسټرنل سټیمولی ته مطلب موږ انکانشیس نه
په سلیپ کې موږ انکانشیس یو. په رست هغه کنډیشن دی چې دې کې موږ انکانشیس موږ سره نه راځي او موږ ایکسټرنل انوایرمنټ ته ریسپانس ورکو. مطلب که موږ ته څوک आवाज کوي موږ ریسپانس ورکو، که ټمپریچر سیوا کېږي موږ ریسپانس ورکو. صحیح ده. نو ایکسټرنل انوایرمنټ کې موږ چینجز راځي په رست کې نو هغې ته موږ ریسپانس ورکو. اټ از ا نیرو ټرم. سلیپ از نیرو ټرم، رست از براډر ټرم. مطلب دا نیرو ټرم مطلب د دې سکوپ کم دی. صحیح ده. په میډیکل فیلډ کې اټ از ا براډر ټرم، رست مطلب د دې سکوپ سیوا دی. سلیپ از فزیکل. سلیپ از فزیکل مطلب دا چې په دې کې موږ سره فزیکل چې کوم فنکشن دی هغه موږ سره مکمل کم وي، ډیکریز وي. موږ ته پرسپشن نه کېږي، زموږ باډي اکټیویټي نه کوي، موږ رننګ نه کوو، موږ جمپنګ نه کوو. صحیح ده. دې ته ویل شي سلیپ از فزیکل نه مطلب دا چې په دې کې فزیکل اکټیویټیز موږ سره بالکل نه وي. صحیح ده. رست از سپیریچوال. رست از سپیریچوال مطلب دا دی چې په دنیا کې مختلف مذهبونه دي، د هر یو مذهب په مختلف مذهبو کې دا رست کول دا یو د هغوی مذهب یو حصہ غني. مطلب رست کول په دنیا کې داسې مذهبونه شته چې هغوی وایي رست چې کوم دی آرام دا زموږ د مذهب ذریعه ده. مطلب د هغوی طور طریقې د مذهب چې کوم طور طریقې دي په هغې کې رست شامل دی. نو رست از سپیریچوال. د دې سنټنس مقصد دا دی. وی نیډ 7.5 hours of sleep per day. صحیح ده. 9 غنټې خوب موږ ته پکار دی. صحیح ده. We need 2 hours to 2 to 25 minute rest per day. او موږ ته رست نه پکار دی د 2 غنټو نه والا یا 2 غنټې یا 2 منټو نه والا د 25 منټ پورې رست موږ ته پر ډے پکار دی. نو راځو نیکسٹ سلایډ ته چې په دې کې موږ دې سلایډ کې موږ کریکټریسټک د سلیپ او د رست سټډي کړه. نیکسٹ سلایډ. کریکټریسټکس اف سلیپ. Sleep is a state that is characterized by change in brain wave activity. Due to sleep چې کوم دی دا موږ سره state دی چې characterized شوی دی by change in brain wave activity چې په دې کې موږ سره سوي brain wave activity کې موږ سره changes راځي. څنګه changes راځي؟ for example موږ sleeping کې خوب موږ اینو چې کله موږ ودی او موږ خوب اینو زموږ brain wave activity سیوا شي وي. چې کله موږ ودی او خوب نه اینو نو په هغه ټایم کې زموږ brain wave activity کم وي. نو دی وی چې را سلیپ کې موږ سره چینجز راځي په برین ویو اکټیویټي کې. بیا موږ سره چینج راځي بریتینګ، هارت ریټ اینڈ باډي ټمپریچر. زموږ بریتینګ کمیږي دی سره په سلیپ کې، هارت ریټ زموږ کم وي، باډي ټمپریچر زموږ کم وي ځکه چې په سلیپ کې زموږ اکټیویټیز نه وي. ان ادر فیزیولوژیک فنکشن او ادر فیزیولوژیک فنکشن مطلب هارمونل چینجز موږ سره راځي. هارمونل چینجز څنګه راځي؟ فار ایگزامپل موږ وده کېږو نو زموږ برین کې میلیټونین هارمون دی چې دا سیکریټ شي. نو دی وجه موږ وده شو چې کله میلیټونین هارمون سیکریشن په برین کې سټاپ شي نو موږ راپاسو د خوب نه. نو دې ته ویلی شي فیزیولوژیکل فنکشن. فیزیولوژیکل فنکشن هغه فنکشن دی چې کوم د هارمونز د وجه کېږي. صحیح ده. خاصه کنسنټنس کوي چې ډیپینډ آن د سلیپ سټیج چې دا ډیپینډ کوي چې د سټیج د سلیپ کوم یو سټیج دی. د سلیپ مختلف سټیجونه دي نو ډیپینډ کوي چې د سلیپ کوم سټیج دی. different physiological function may be او the different physiological function may be مطلب دا چې په different stage کې مختلف physiological function کیږي. هغه څنګه ګوره more active and variable for example during REM sleep, less active more stable for example during NREM sleep. نو REM sleep and NREM sleep دا two types دي. ګوره REM sleep کې څه چل کیږي؟ more active and variable دی. دوی وی چې REM هغه ټایپ دی د سلیپ چې دا موږ سره more active دی او variable دی. more active څنګه دی؟ فار ایگزامپل REM سټیج موږ سره هغه دی چې په دې کې موست ډریمز راځي انسان ته، د شپې انسان خوبونه ویني په دې سټیج کې. سیده نو دې قسمه سټیج ته ویل شي REM سټیج. د دې وجه دا more active دی، په دې کې د برین اکټیویټي انوالو وي. چې کله انسان خوب ویني نو برین اکټیو وي. and variable او دا موږ سره دا ډریمز چې کوم دی دا موږ چینجبل دی، دا موږ سره چینج کیږي. نو دی وی چې REM د خوب هغه سټیج دی هغه ټایپ دی چې دا موږ سره مور اکټیو دی ان ویریبل دی. ولې چې په دې کې نایټ ټایم کې موږ سره چې کله خوب کوو موږ نو موږ ته مختلف ډریمز راځي په دې سټیج کې REM سټیج کې. د دې وجه دا مور اکټیو دی او ویریبل دی. جبکې NREM less active and more stable for example during NREM sleep او NREM هغه ټایپ دی د خوبو هغه سټیج دی چې دا موږ سره less active دی او more stable دی. less active مطلب دا چې دې کې ډریمز موږ ته نه راځي. صحیح ده. ډریمز پکې موږ ته نه راځي. and more stable. more stable مطلب دا چې stable body temperature, stable heart rate, stable
ټمپریچر صحیح ده. نو دوی وایي چې NREM هغه سټیج دی چې دا موږ سره لیس اکټیو دی او مور سټیبل دی. لیس اکټیو په دې وجه دی چې دی که موږ سره موز ډریمز چې کوم دی هغه موږ ته نه راځي، جبکې NREM کې موږ ته زیاتر ډریمز راځي. نو راځو نیکسټ سلایډ ته. Characteristics of sleep. Sleep is a period of reduced activity. دوی وایي چې sleep هغه سټیج دی، هغه پیریډ دی چې په دې کې موږ سره اکټیویټیز ریډیوس نه کیږي. Sleep is associated with typical posture. صحیح ده. دوی وایي چې سلیپ چې کوم دی دا موږ سره د یو خاص پوسچر سره مطلب چې کله موږ سلیپ کوو نو موږ دا پوسچر موږ سره سوي په دې سنټنس کې وایي چې sleep is associated with a typical posture. دوی وایي چې د سلیپ د خوب به موږ سره یو خاص پوسچر وي. صحیح ده. یو خاص طریقه به وي، هغه پوسچر به څه وي؟ such as lying down with eyes closed in human. پس مکه سملاستل lie down in with eyes closed او سترګې پټول in humans انسانان چې څنګه سملی او سترګې پټي نو دا یو ټیپیکل پوسچر دی د خوب د پاره. دی وایي چې سلیپ موږ سره یو خاص پوسچر دی، هغه پوسچر سره such as lying down پس مکه ملاسته پس مکه یا ملاسته with eyes closed in human او سترګې بندول دي په هیومن سي. نو د هیومن ټیپیکل پوسچر دا دی. صحیح ده. Sleep result in decrease responsive to the external stimuli. او دوی چې سلیپ موږ سره کنډیشن دی چې موږ ایکسټرنل انوایرمنٹ ته ایکسټرنل سټیمولس ته موږ ریسپانس نه ورکو، مطلب چې موږ اوټر انوایرمنٹ قسم کیږي هغه ته موږ ریسپانس په سلیپ کې نه ورکو. Sleep is a state that is relatively easy to reverse. او سلیپ هغه سټیټ دی چې دا موږ سره ریورس کیږي. فار ایگزامپل یو کس سلیپ ته لاړې وده شو نو هغه موږ ایزیلی ایویک کولی شو. دا سلیپ سټیټ چې کوم دی دا موږ خرابولی شو، ریورس کولی شو واپس ویک ته. صحیح ده. Sleep consists of two main phases that are non-rapid movement NREM, rapid eye movement REM. د سلیپ موږ سره دوه پیزز دي. دا MCQs لپاره ډېر یاد ساتئ، دا ډېر امپورټنټ هم دي. یو ته موږ وایو NREM نان ریپډ موومنټ، موږ ته موږ دویم ته وایو ریپډ آی موومنټ REM سلیپ. صحیح ده. د دې بیا فردر کلاسیفیکیشن مخکې شوی. راځو نیکسټ سلایډ. موږ ګوره د سلیپ دوه ټایپس کور کړي. یو ته موږ وایو فرست نمبر ټایپ چې کوم موږ سره دی هغه موږ سره NREM دی، NREM نان ریپډ آی M د موومنټ. صحیح ده. سیکنډ نمبر چې کوم ټایپ دی نو هغه موږ سره REM دی، REM ریپډ آی موومنټ. نو دې کې اوس موږ فرست نمبر ټایپ وایو چې څه ته موږ وایو NREM نان ریپډ آی موومنټ. دې کې آی میسنګ دی. صحیح ده. نو دوی وایي چېرې about 75 to 80% of sleep during a night is NREM sleep. دوی وایي چې 7 to 8 hours سلیپ دی د شپې. صحیح ده. یو انسان د 7 نه 8 غنټو پورې خوب کوي، په دې کې 75 to 80% خوب چې کوم دی دا NREM دی. مطلب NREM 75 to 80% ټوټل خوب کې کور کیږي. NREM sleep is divided into 4 stages. دوی چې دا ټایپ دا NREM چې کوم ټایپ دی دا فردر 4 stages کې ډیوایډ شوی دی. Each is associated with distinct brain activity and physiology. او د هر یو سټیج کې خپل برین اکټیویټي دا مطلب سټیج 1 کې خپل برین اکټیویټي دا کمیږي سیوا کیږي، سټیج 2 کې کمیږي سیوا کیږي. نو د هر یو سټیج خپل برین اکټیویټي دا اینډ فزیولوژي مطلب د هر یو سټیج خپل فنکشن دی. په سټیج 1 کې بیل فنکشن دی، سټیج 2 کې بیل فنکشن دی، سټیج 3 کې مختلف فنکشن دی. صحیح ده. نو NREM نان ریپډ آی موومنټ سټیج 1 سټیج 2 سټیج 3 سټیج 4 نو دا MCQs لپاره ریممبر کړئ چې په نان ریپډ آی موومنټ کې موږ سره 4 سټیجز دي. صحیح ده. نو راځو وس سټیج 1 ته. Characteristic of NREM stage 1. The stage 1 is the stage of very light sleep. سټیج 1 موږ سره هغه سټیج دی چې په دې کې موږ سره سلیپ ویری لایټ وي. لایټ سلیپ مطلب څه دی چې انسان ته موږ आवाज وکړو انسان موږ سره د خوب نه ډېر زر راپاسي، مطلب انسان مکمل اوده نه وي، ډیپ سلیپ موږ سره نه وي، سلیپ موږ سره لایټ وي. لایټ مطلب دا چې صرف هغه معمولی سترګې پټېږي. and last only a few minutes of the stage 1 چې کوم دی دا موږ سره د یو څو منټو دپاره. during this stage the person feel drowsy and relaxed. په دې سټیج کې انسان څه وي؟ ډراوزي وي. ډراوزي مطلب سترګې پې پټې پټې کېږي او خوب وله ورغلی وي، سر پې دروند دروند کېږي. and very relaxed مطلب دا چې اکټیویټیز موږ سره نه کوي، اکټیویټیز مکمل سټاپ وي. the eyes roll from side to side. eyes roll from side to side مطلب دا چې سترګې پې ګرځي. موږ وایو که نه چې موږ له خوب راشي لکه سترګې را باندې ګرځي او نور نه شمه. دا سترګې ګرځېدل د دې سنټنس مطلب دا دی د eyes roll from side to side. د eyes چې کوم دي دا موومنټ کوي.
and the heart and respiratory rate drop slightly او heart rate respiratory rate کم شي. heart rate او respiratory rate ولې کمیږي؟ ځکه چې موږ سره activities نه کیږي. The sleeper can be readily awakened and may deny that he or she was sleeping. او دا sleeper دا انسان کته د خوب نه راپاسو and may deny that he and she was sleeping او دا به دا خبره ډینای کوي چې نه زه خو نو مو د بس اسې مسترګې پټې شوي وي. نو که په سټیج 1 کې تا د سلیپر راپاس او د خوب نه نو دا به ډینای کوي چې نه زه نو مو د اسې مسترګې پټې شوي وي. صحیح ده؟ نو دې سنټنس مطلب دا دی د سلیپر may readily awaken او که دا پیشنټ دا انډیویژوال دا سلیپر تا راپاسو and may deny that he and she was sleeping چې نه زه خو نو مو د بس اسې سترګې مې پټې شوي. د دې سنټنس مطلب دا دی. د دې کریکټریسټکس دي ریلیکس اینڈ ډراوزي. ریلیکس مطلب دا کام اکټیویټیز بنه کوي. ډراوزي مطلب سترګې او سر په دروند کیږي خوب به ولورځي. پروپاوند اینڈ ریسپونلس. پروپاوند ویل کیږي گہرا تا. گہرا مطلب ویری ډیپ او ته مونږ په انګلیش کې وایو ویری ډیپ اینڈ ریسپونلس. ریسپونلس مطلب د هغه سټیج دی ریسپونلس چې پای کې موږ سره اکټیویټیز ډیکریز وي. نو ویری ډیپ سټیج دی دا موږ سره ډیر گہرا ریسټفولنس دی. ویری ډیپ ریسټفولنس دی موږ سره. ریسټفولنس مطلب دا چې اکټیویټیز پکې موږ سره د حد درجې ویری ډیپ پوری کم شوي وي. فلوټینګ سنسیشن. فلوټینګ سنسیشن ویل کېږي انبیلنس اف د باډي. په دې کې باډي موږ سره بیلنس نه وي. فار ایگزامپل که موږ په سټیج 1 کې ګرځو نو موږ په خامخا اخوا دېخوا ورځېږو به دې ته وایي فلوټینګ سنسیشن. آیز رول فرام سایډ ټو سایډ. نو دا یو بیسټ دغه دی کریکټریسټک دی د سټیج 1 چې په دې کې به سترګې انسان باندې پټې کېږي سترګې به ګرځي. صحیح ده؟ موږ وایو که نه لکه ما باندې سترګې پټې کېږي یا سترګې را باندې ګرځي او خوب راغلی دا داسې قسمه کنډیشن ته وایي آی رولز فرام سایډ ټو سایډ. یوزولي لاست اونلی ا فیو منټ. او سټیج 1 چې کوم دی دا د یو څو منټو دپاره دی. صحیح ده؟ نو په سټیج 1 کې موږ څه ویل چې دا موږ سره لایټ سلیپ دی یو څو منټو دپاره دی. ریسپایریټری ریټ هارت ریټ دا پکې موږ سره کم شي. صحیح ده؟ او که دا پیشنټ دا انډیویژوال ترې د سلیپ نه راپاسي نو دا سلیپ ډینای کوي چې نه زه خو نو مو د اسې مې سترګې پټې شوي وي. ریلیکس اینڈ ډراوزي. پروپاوند ریسټفولنس. فلوټینګ سنسیشن. آی رول فرام سایډ ټو سایډ. دا د دې کریکټریسټک دي. تاسو ته ضروری دا ده چې تاسو دا کریکټریسټک یاد کړئ ځکه چې دا ایگزام کې راځي چې هغه کوم کریکټریسټک دي د سټیج 1 نو تاسو ته پته چې یاره دا کریکټریسټک دي د سټیج 1. صحیح ده؟ نو راځو سټیج 2 ته. Characteristic of NREM stage 2. Stage 2 is the stage of light sleep during the light sleep stage دی. مطلب دی کې بدن مکمل ودن نه وي. صحیح ده؟ sleep light وي during which the body process continue to slow down. او د باډي چې څومره پروسس دی respiratory rate digestion دا موږ سره شي continue to slow down دا موږ سره further کم شي. The eyes are generally still. په stage 1 کې څو موږ سره eyes move from side to side motion به کوو. په دې کې سي the eyes are generally still سترګې په ځای باندې ودرېږي. The heart rate and the respiratory rate decrease slightly. او heart rate کې او respiratory rate کې موږ سره کمی راشي. And the body temperature fall. او the body temperature موږ سره کم شي. Stage 2 last only about 10 to 15 minutes. صحیح ده؟ دوی وایي چې stage 2 موږ سره د 10 نه والا د 15 minutes پورې ټایمینګ دی. دا ټایمینګ ورې موږ ته راغلی ایگزام کې دا ډېر زیات امپورټنټ دی. نو سټیج 2 دا یاد کړئ چې دا څومره دی 10 نه والا 15 منټ پورې. بٹ کنسټیټیوټ 44 to 55% of total sleep. 7 to 8 hours sleep دی. په دې کې 44 to 55% sleep چې کوم دی دا موږ سره سټیج 2 کور کیږي. صحیح؟ An individual in stage 2 required more intense stimuli than stage 1. که په سټیج 2 کې ته دا پیشنټ را د انډیویژوال د سلیپر چې کوم دی د خوب نه راپاسي نو دته مور انټنس مطلب ډېره تیز سټیمولس په پکاري د سټیج 1 نه. سټیج 1 کې پیشنټ په عام आवाज باندې راپاسي خو سټیج 2 کې دته مور انټنس سټیمولی پکاري دا غینه لګ تیز سټیمولس پکاري. او دا سټیمولس پر څه په شکل کې ټو اویکن سچ از ټچینګ اینڈ شیکینګ. او سټیج 2 کې به موږ چې پیشنټ اویک کو یا انډیویژوال اویک کو د سلیپ نه نو دا به موږ په ټچینګ یا په شیکینګ باندې اویک کو چې دا موږ سره انټنس سټیمولی ده. سټیج 2 موږ سره لایټ سلیپ دی. ایزیلی ایروز مطلب دا هغه سټیج دی چې په دې کې پیشنټ ایزیلی د خوب نه اویکن کیږي. دې کې موږ سټیج 3 وایو. نو سټیج 3 ریفرز ټو میډیم ډیپ سلیپ. نو موږ مخکې ویلو چې سټیج 2 کې موږ سره لایټ سلیپ دی. نو سټیج 3 ته میډیم ډیپ سلیپ ځکه وي چې په دې کې د لایټ سلیپ نه
کنورټ کیږي هیومن ډیپ سلیپ سټیج ته، خو مکمل ډیپ سټیج نه وي په سټیج 3 کې. لایټ سلیپ نه چې کله کنورټ کیږي ډیپ سلیپ ته نو دې سټیج ته وایي میډیم ډیپ سلیپ. میډیم ډیپ سلیپ مطلب دا چې مکمل ډیپ نه وي خو ډیپ سلیپ سٹارټ کېدو والی، نو په دې وجه سټیج 3 ته ویل کېږي میډیم ډیپ سلیپ. where the vital signs and metabolic process slow further. vital sign respiratory rate, temperature, heart rate دا موږ سره ډاون شي. and the metabolic process کې موږ سره راځي پروټین کیټابالیزم، پروټین انابالیزم، فیټي ایسډ میټابالیزم، فیټي ایسډ کیټابالیزم، کاربوهایډریټ ډایجیشن، دې ته ویلی شي میټابولیک پروسس. هغه پروسس چې په هغه کې موږ سره انرژي جوړیږي هغه موږ سره ډاون شي فردر. بیکاز دا وایټل ساین او میټابولیک پروسس ولې ډاون کیږي؟ بیکاز اف د پیراسمپتھیټک نروس سیستم انفلوئنس، ځکه چې پیراسمپتھیټک نروس سیستم موږ سره اکټیویټ شي. اوس پیراسمپتھیټک نروس سیستم څه ته ویل کیږي؟ پیراسمپتھیټک نروس سیستم هغه نروس سیستم دی چې هغه موږ سره په ریسټ کنډیشن کې اکټیویټ کیږي. کله چې زموږ بدن په ریسټ کې وي مطلب اکټیویټیز نه وي نو موږ سره پیراسمپتھیټک نروس سیستم اکټیویټ شي. چې کله انسان اکټیویټیز کوي، رننګ کوي، جمپینګ کوي، واکینګ کوي، صحیح ده، نو موږ سره سمپتھیټک نروس سیستم اکټیویټ وي. نو بدن په ریسټ حالت کې وي په سټیج 3 کې، نو ځکه موږ سره پیراسمپتھیټک نروس سیستم اکټیویټ شي چې د دې وجه موږ سره وایټل ساين چې کوم دي دا موږ سره فردر ډاون شي او میټابولیک پروسس موږ سره سلو ډاون شي. او پیراسمپتھیټک هغه نروس سیستم دی چې هغه موږ سره کله باډي په ریسټ کنډیشن کې وي نو دا موږ سره اکټیویټ شي. صحیح ده. د سلیپر از ډیفیکلټ ټو اروز، او په دې سټیج کې سټیج 3 کې دا سلیپر چې کوم دی دا په اسانه باندې د خوب نه راپاسي. د سټیج 3 کریکټریسټکس څه دي؟ سټیج لاست 15 to 30 منټ، او دا سټیج ټایمینګ چې کوم دی 15 نه والا 30 منټس پورې دی. صحیح ده. سټیج 2 ټایمینګ سو 10 to 15 منټس، او د سټیج 3 ټایمینګ سره 15 to 30 منټس. ام سی کیوز د پر یاد ساتي. اٹ انوالوز انیشیل سټیجز اف ډیپ سلیپ، او په سټیج 3 کې د ډیپ سلیپ سٹارټ کېدو انیشیل سټیجز وي. نو دا د ام سی کیوز د پر یاد ساتي چې په سټیج 3 کې موږ سره د ډیپ سلیپ سٹارټ کېدو انیشیل سټیجز وي. مسل آر کمپلیټلی ریلیکس، مسل ځکه ریلیکس وي چې موږ سره اکټیویټیز نه وي موږ سره. صحیح ده. نو دې وجه موږ سره مسل ریلیکس وي. لارج سلو ویو ان ای ای جی ان الکترو انسیفالوګرام. ای ای جی موږ دا موږ سره الله سیواوي چې کله موږ سره برین چې کوم دی تھنکینګ کوي، ریزنینګ کوي، پرابلم سالوینګ کوي، ډیسیژن میکینګ کوي، انسان خبرې کوي، انسان سوچ او فکر کوي، نو زموږ د ای ای جی چې کوم دا زموږ د برین اکټیویټي انسیپلو الکترو انسیپلوګرام دا موږ سره سیواوي. چې کله انسان ویښ وي نو د ای ای جی موږ سره سیوا راځي، خو چې کله انسان موږ سره اوده شي نو د ای ای جی فردر سلو ډاون شي. ولې سلو ډاون شي؟ ځکه سلو ډاون شي سلو ویوز موږ سره ځکه راځي لارج سلو ویو چې دا انسان تھنکینګ نه کوي، ریزنینګ نه کوي، سوچونه نه کوي، نو د دې وجه موږ سره ای ای جی سلو راځي. وایټل ساين ډیکلاین بٹ ریمین ریګولر. څومره چې وایټل ساين دی ریسپایریټری ریټ، هارت ریټ، بی پی ریټ، صحیح ده، دا موږ سره سلو ډاون شي. ریمین ریګولر چې سلو ډاون شي نور نه کمیږي، په هغه سلو ډاون کې برقرار وي. لکه مطلب 10 to 15 شو ریسپایریټری ریټ، نو دا ریسپایریټری ریټ په دې باندې برقرار وي، ریګولر به وي، دا به موږ سره فردر نه کمیږي. صحیح ده. سلیپر از ډیفیکلټ ټو اروز اینڈ ریرلی موو، او په دې سټیج کې چې کوم دی د انسان د سلیپر چې کوم دی د خوب نه په مشکل باندې راپاسي. اینڈ ریرلی مووز، او پوزیشن چې کوم دی دا ډیر کم تر چینج کوي، مطلب خپل پوزیشن په سټیج 3 کې زیات تر نه چینج کوي. ریرلی مووز مطلب دا دی. نیکسٹ سلائڈ کریکٹرسٹک آف NREM سٹیج 4. نو ګوره سٹیج 4 وایي چې په سٹیج 4 کې څه کیږي؟ This is the deepest sleep or delta sleep. دا موږ سره deepest sleep دی. سٹیج 4 ته دویم نمبر سنوم وایي ډیلټا سلیپ. دا MCQs کې ګوره راغلی چې سٹیج ډیلټا سلیپ موږ کم سٹیج ته وایو، نو تاسو به ته وایي چې د NREM سٹیج 4 ته موږ وایو ډیلټا سلیپ. ها در دې دویم نوم دی، د MCQ لپاره یاد ساتئ. It is the stage where the heart rate and respiratory rate drop 20 to 30% below. صحیح ده. دوی وایي چې دی کې دا هغه سټیج دی سټیج 4 چې دی کې هارت ریټ او ریسپایریټری ریټ 20 to 30% د نارمل نه کم شي. Those exhibit during working hour. چې کله انسان ورکینګ کوي، انسان په اکټیویټیز کې وي، نو د هغې نه 20 to 30% ریسپایریټری ریټ، هارت ریټ په سټیج 4 کې موږ سره کم شي. د دې سنټنس مطلب دا دی چې انسان ورکینګ آورز کې وي. ورکینګ آور مطلب اکټیویټیز کوي، انسان
ایخ وي اویکن وي نو د هغې نه 20 to 30% ریسپایریټري ریټ هارت ریټ موږ سره په سټیج 4 کې په ډیلټا سلیپ کې موږ سره کم شي. This stage is thought to restore the body physically او دا سټیج په دې ګڼل کېږي چې دې کې موږ سره فزیکلی د باډي ریسټورینګ کېږي مطلب زموږ باډي ارګن دا ریسټور کېږي واپس پکې انرژي راځي. Some dreaming may occur here. ډریمینګ څه ته ویل کله چې انسان خوب ویني د شپې نو موست ډریمز انسان ته په سټیج 4 کې راځي نو سم ډریمینګ مې اکر هیر د سټیج مطلب دا دی. This stage may be absent in elderly او دا سټیج may be شاید چې دا absent وي پس کې elderly old age چې څومره خلک دی 60 نه above په هغې کې دا سټیج اکثر absent وي. صحیح ده کنفرم نه ده خو may be چې شاید چې absent وي. سټیج 4 stage lasts approximately 15 to 30 minutes نو ټایمینګ دا یاد ساتئ. It is the deepest stage of sleep او دا موږ سره deepest sleep دی مطلب خوب گہرا وي انسان پکې اسانه باندې نه راپاسي. If sleep loss has occurred او که په سټیج 4 کې دا سلیپ زموږ خراب شو خوب زموږ خراب شو sleeper spend considerably portion of night in this stage نو پیشنټ دا انډیویژوال چې دی دا به د شپې زیات تر ټایمه پورې بیا ایخ وي. صحیح ده موست ټایم به دا اویکن تیری د شپې زیات تر ټایم به د باندې په ویښه تیریږي که سټیج 4 کې د خوب خراب شو نو د MCQ دپاره یاد ساتئ. وایټل ساین آر سیګنیفیکنټلی لوور وایټل ساین چې کوم دي دا موږ سره سیګنیفیکنټلی لوور شي د نارمل نه. دین ډیورینګ ورکینګ آور چې کوم موږ سره نارمل روټین کې ایزیلی اویکن وي انسان دا چې کوم وایټل ساین وي د هغې نه فردر سلو ډاون شي. فردر سلوینګ EEG مطلب الکترو انسیفالوګراف دا موږ سره فردر سلو شي. فردر سلو ځکه شي چې موږ سره برین اکټیویټیز نه وي انسان اوده وي سوچ نه کوي فکر نه کوي ریزنینګ نه کوي تھنکینګ نه کوي نو د دې وجې موږ سره الکترو انسیفالوګرام چې کم دی دا موږ سره کم وي الکتریکل اکټیویټیز موږ سره ډاون وي. Sleep walking and enuresis bedwetting sometimes occur. Sleep walking هغه انسانان هغه خلک چې هغه د شپې په خوب کې ګرځي نو دا په کوم سټیج کې ګرځي سټیج 4 دا خبر یاد ساتئ. enuresis هغه چلډرن یا اډلټ چې هغه د شپې خوب کې تش امتیازې کوي مطلب د خوب کې bedwetting کوي enuresis ته کېږي involuntary urine ته پاس کېږي نو دا په کوم سټیج کې کېږي په سټیج 4 کې موږ سره کېږي چې کوم ته موږ وایو ډیلټا سلیپ. صحیح ده. It is very difficult to arouse sleeper او په سټیج 4 کې د انډیویژوال ډیر په ګرانه باندې د خوب نه راپاسي مطلب یو سیویر انټنس سټیمولی دل پکار چې خوب نه دا راپاسي. صحیح ده. نو راځو نیکسټ سلایډ ته. Characteristic of NREM stage 3 and stage 4 نو دوی دا سټیج 3 او سټیج 4 کریکټریسټک په یو سلایډ کې راغلي دا دوانه دا سټیجونه آلموست یو شان دي. صحیح ده. دا سټډي کوو چې سټیج 3 او سټیج 4 کې کمباین موږ سره څه کېږي نو دوی وایي چې سټیج 3 and stage 4 are the deepest stages of sleep. دوی وایي چې دا سټیج 3 او سټیج 4 چې کوم دی کې موږ سره سلیپ ډیپیسټ وي مطلب لایټ سلیپ موږ سره نه وي سلیپ موږ سره ډیپ وي مطلب ایزیلی پیشنټ ایزیلی دا انډیویژوال چې کوم دی دا د خوب نه اویک کېږي نه ډیپ سټیج باندې وي. صحیح ده. different only in the percentage of delta wave recorded دا وایي چې دا سټیج 4 د سټیج 3 نه مختلف پس دی different only in the percentage of delta wave recorded during 30 second time period. delta wave موږ سره هغه ویو دی چې دا موږ سره ډیپ سلیپ چې کوم دی دا موږ سره ریپرزینټ کوي. دوی وایي چې دا سټیج 4 د سټیج 3 نه مختلف پدې دي چې دی کې دا ډیلټا ویو چې کوم دی دا چې کوم موږ سره ډیپیسټ سلیپ ریپرزینټ کوي دا ریکارډ شوي 30 سیکنډ سیوا د سټیج 3 نه. د دې سنټنس مطلب دا دی چې ډیفرنٹ اونلی ان د پرسنټیج اف ډیلټا ویو ریکارډډ ډیورینګ ا 30 سیکنډ پیریډ. دوی په دې سنټنس کې دا خبره کوي چې دا سټیج 4 چې کوم موږ سره ډیپیسټ سلیپ دی او ډیلټا ویو ته موږ ډیلټا سلیپ ته موږ وایو نو دا ډیلټا ویو چې کوم موږ سره ډیپ سلیپ ریپرزینټ کوي دا د سټیج 3 نه 30 سیکنډ سیوا ریکارډ شوي په سټیج 4 کې. صحیح ده. نو په دې وجه سټیج 4 موږ سره د سټیج 3 نه ډیفرنٹ دی. صحیح ده مختلف دی. During the deep sleep or delta sleep the sleeper heart rate and respiratory rate drop 20 to 30% below those exhibit during waking hour. کله چې په سټیج 3 او په سټیج 4 کې یو انسان وي NREM په سټیج 3 او سټیج 4 کې وي نو 20 to 30% د نارمل waking hours نه ریسپایریټري ریټ او هارت ریټ موږ سره کم شي 20 to 30%. صحیح ده. د سلیپر از ډیفیکلټ ټو اروز په سټیج 3 او په سټیج 4 کې پیشنټ
معمولی سټیمولی معنی نه راپاسي د خوب نه. ډیفیکلټ ټو اروز مطلب په اسانه نه راپاسي. The person is not disturbed by sensory stimuli. او انسان چې کوم دی دا په sensory stimuli معنی نه ډیسټرب کیږي. فار ایگزامپل یو انسان دی هغه پکی تم لاس نو د پکی د هوا چې په د باندې لګي نو دا یو sensory stimuli دی نو په دې باندې دا نه ډیسټرب کیږي. صحیح ده. د ایر کولر ته یو انسان لاس ته ودرې وته نو په سټیج 4 کو په سټیج 3 کې د ایر کولر اواز چې کوم دی دا یو sensory stimulus دی چې په دې سره دا نه ډیسټرب کیږي. نو د دې سنټنس مطلب دا دی د skeleton muscles are very relax او skeleton muscle relax وي. ولې relax وي؟ ځکه چې په دې کې موږ سره activities نه وي. skeleton muscle په دې وجه موږ سره relax وي. reflexes are diminished. reflexes هغه اکشن دی چې هغه اتوماتیک وي. فار ایگزامپل زموږ لاس ګرم سیسته ولګي لاس زر لرکو دا یو ریفلیکس اکشن دی. زموږ سترګې ته مخامخ سره روان وي موږ سترګې بندې کو دا یو ریفلیکس اکشن دی. نو reflexes are diminished. reflexes ختم شي وي ولی چې انسان برین اکټیو نه وي. صحیح ده. unconscious وي په دې کې انسان sleeping کی. and snoring is most likely to occur. snoring ویل کیږي خرار ته چې کله یو انسان ودوي او هغه کم خرار کوي نو په کم سټیج کې وي سټیج 3 او سټیج 4 کې د MCQs د پاره یاد ساتي چې snoring په دې کې لایکلی وي. مطلب دې کې سټیج 3 او سټیج 4 کې موږ سره snoring راځي په پیشنټ کې انسان کې. Even swallowing and saliva production are reduced during delta sleep. او دا stage 4 چې کوم دی په دې کې موږ سره swallowing and saliva production دا موږ سره کم شي. نارملی موږ سره چې کله یو انسانو د کی کنه نو swallowing کې saliva production وي او چې کله sleep کله stage 3 او stage 4 ته ورسي نو swallowing او saliva production موږ سره stop شي. صحیح ده. په delta sleep کې delta sleep موږ سره represent کوي stage number 4. دا MCQ لپاره یاد ساتي. These stages are essential for restoring energy and releasing important growth hormone. او دا stage 3 او stage 4 چې کوم دی دا موږ سره essential دی سره لپاره restoring energy چې دوباره انرژي په باډي کې بیل شي انسان باډي دوباره اکټیویټیز ته تیار شي. and releasing important growth hormone هوا هارمون چې هغه موږ د ګروث د پر ریسپانسیبل دي زموږ بدن ته پیدا ورکي په ګروث کې نو هغه موږ سره ریلیز شي په stage 3 او stage 4 کې. نو دا ډیر امپورټنت سلاید دی. دا د دې د کریکټریسټکس ځان سره یاد ساتي او دا خبر یاد ساتي چې سټیج 4 ته دویم نمبر نوم وي ډیلټا سلیپ. نو اوس